da. Guna nishtai o chadar la adat kharab ko nu mainu tool qanun da mohabbat kharab ko. O gham panasho na galati gida da roof di mara. Gham panasho na galati gida da roof di mara de liwani bizan la sikh pal sihat kharab ko. غم په نشو نه غلطیږي دا دروغ دی مړه دی لیونی په ځان لاس خپل صحت خراب کو هغه هغه سړی چې به په ډز د خپلې نه اوړېدو هغه سړی رانه زما په خیال رشوت خراب کو هغه سړی چې به په ډز د خپلې نه اوړېدو هغه سړی رانه زما په خیال رشوت خراب کو چې تا دروغ وینو هر څوک درنه ولاړ زارېدو چې ما رښتیا وینو هر چا راته نیت خراب کو.